أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm Stas teacher engineer Kalimullah, director Bright Future Institute Batkhela Malakand. حاضر هم ستاسو سره د MS Access کوم چې موږ پای کې لایبرری مینجمنت سیستم باندې کوم پروجیکټ شروع کړو دا غي لیکچر نمبر 2 دی. په پریویس لیکچر کې موږ ډیټابیس کریټ کو د LMS په نوم باندې بیا موږ کریټ تلاړو او ټیبل ډیزاین کې موږ د بوک په نوم باندې یو ټیبل کریټ کو بیا د مینیو په نوم باندې بل ټیبل کریټ کو د یوزر په نوم باندې د مختلف فیلډ حواله سره بل یو ټیبل کریټ کو. وس په دې کې نیکسټ سټیپ کې په نننی لیکچر کې موږ دا کار کوو چې موږ په دې مین یو ټیبل باندې دلته کلیک کړل او کویری ویزارډ ته لاړو ایکسټرا کریټ ته ولاړ شو. د ټول مخکې مې څه چلو کو په مین یو کویری باندې مې کلیک کړل بیا رالم کریټ ته او دلته رالم کویری ویزارډ ته دلته سیمپل کویری ویزارډ وکما ټول فیلډز به راواړو ما دا به نیکسټ کم مین یو کویری بس ټیک ته فینیش کم. تاسو اوس دلته کته شئ د مین یو کویری په نوم باندې یو کویری چې دا جوړه شوله. کویری دا زده کوي چې کویری مطلب دی په ډیټابیس باندې مختلف اپریشنز کول. د دې لپاره مونږه کویری جوړو. بیا مین یو کویری په نوم باندې دا مونږ سیو کړله. وس په سټیپ نمبر 3 چې دی دا مونږ سټیپ نمبر 1 LMS کریټ کو. سټیپ نمبر 2 بوک مونږه په بوک په نوم باندې یو ټیبل کریټ کو. سټیپ نمبر 2 چې 3 چې دی د مینیو په نوم باندې یو ټیبل مونږ کریټ کو. سټیپ نمبر 4 کې د یوزر په نوم باندې یو ټیبل کریټ کو. سټیپ نمبر 5 چې دی نو هغه مینیو کویری چې دی هغه مونږ په د یوزر باندې کلیک کړل او دا غي نه د مینیو کویری په نوم باندې مونږ یو کویری کریټ کړل. وس مونږ په د مینیو کویری باندې کلیک کوو او دلته راځو external data ته database tools ته او دلته راځو relationship ته. اوس دا ډیر زیات موست امپورټنت دغه د سټیپ دی. دا یو پیر بیا ځو کوم په مینیو کویری باندې مې کلیک کړل. مینیو کویری باندې کلیک کېدو نه بعد دلته رالم database tools ته او دلته رالم بیا relationship ته. په دې کې مې راوستله book menu او بیا مې راوستله user. دا درې ټیبل ما راوستله. دا مې لږ لاندې کړله. وس په دې کې مې داسې چلو کړلو چې دا book والا چې کوم ID ده دا مې راواغستله او دلته د مینیو چې کوم ټیبل دی د دې د book باندې مې کېښودله. مطلب دی چې د book ټیبل چې دی د هغې ID انټرلینک شوله د مینیو ټیبل د book فیلډ سره. دا به زه کریټ کوم. بیا دغه شانتې د یوزر دا کم ID چې دا به راواخلم او دلته به په یوزر باندې کېدم. نو مطلب دی چې د یوزر ټیبل کم ID چې وه کم فیلډ او ID هغه د مینیو ټیبل د یوزر فیلډ سره هغه اټیچ شو. دا ډیر زیات امپورټنت دی. تاسو کته په دې ویډیو کې کتم شئ چې د دې یوزر ID ما راواغستله د مینیو ټیبل د دې یوزر باندې ما کېښودله. د بوک د ID مې راواغستله او دلته مې د مینیو ټیبل په بوک باندې کېښودله. د ریلیشنشپ کریټ شو. دا به زه سیو کړم او دې ځای به زه ایگزیټ شم. دا اوس مونږ یو بل کار وکړو. اوس په سټیپ نمبر 5 کې سټیپ نمبر 6 کې د روان کم سټیپ دی د دې په دې کې د لپاره مونږ داسې کوو چې مونږ د دې بوک باندې کلیک کوو او د نه فارم جوړو. واټ از فارم؟ فارم چې دی دا د ډیټابیس کې انټری کوي. چې کله موږ په فارم کې انټری وکړو دا ډیټا اصل کې ځي ټیبل ته او په خپل ټیبل کې هغه باقاعده سیو کیږي. د دې لپاره په دې بوک باندې ما کلیک کړل. کریټ ته رالم فارم ته رالم فارم کریټ شو. په دې کې یاد ساتئ چې دا پورشن چې دی دې باندې به کلیک کوئ او ډیلیټ بټن پریس کوئ یا بیک سپیس یا په دې باندې رائټ کلیک کوئ او دا ما کلیک کو او ډیلیټ بټن به د خپل کیبورډ نه کلیک کوئ چې دا ډیلیټ شي. دا ډیلیټ شو. دا به زه سیو کړم او دې ته مې ورکو بوک فارم. د دې فارم نوم ما کېښود بوک فارم. اوکې
دا مې بند کو. بیا به راشم دغه شانتي دویم نمبر یوزر ته، یوزر باندې به کلیک کوم، کریټ فارم، دا به ترې ډیلیټ کوم، دا به سیو کوم د یوزر فارم په نوم باندې. اوکې دا هم جوړ شولو. اوس بیا ها اوس نیکسټ په بیا داسې وکړو چې په مین یو کویري باندې به کلیک کوم، کریټ ته به راشم، فارم ته به راشم، دا فارم چې دی دا کریټ شو او دې له به نوم ورکړم مینیو کویري فارم. دا د مینیو کم کویري د هغې نه د مینیو چې کم کویري مونږ جوړ کړي وو هغې نه اوس مونږ فارم کریټ کړو. اوس په داسې وکړم چې کم فارم مونږ جوړ کړه، په دې بوک فارم باندې به رایټ کلیک کړم، د دو ډیزاین ته به راشم د پاره دی چې په دې کې چینجز وکړم. دلته دې ته ویل کېږي د ایم ایس اکسس کنټرول یا د ایم ایس اکسس د فارم کنټرولز. دا مختلف کنټرولز دي. دې کې مونږ یو وایو بټن تاسو ته پته رسنګ چې تاسو د سویچ الکتریسيټي دا سویچ بټن چې دا کلیک کوئ په هغې باندې تاسو لایټ ان اف کوئ یا فین په ان اف کوئ یا ریفریجریټر په دې باندې ان اف کوئ، دا کار دا کوي. نو دې لپاره چونکې په دې باندې بیسک اپریشن کېږي نو د دې لپاره ما دا بټن باندې کلیک کړله، دلته مې بټن راواغېستلو. چې کله بټن مې راواغېستو نو بیا به راشم ریکارډ اپریشنز ته او په دې کې به راشم ایډ نیو ریکارډ ته. په دې کې به زه دلته راشم زه یم چې زه پې د خپل مرضۍ سره لیکل کول غواړم، نو دې ته ما وویل چې ایډ نیو بوک، موږ وایو چې دې سره یو نوی بوک ایډ کړم. دا اوس زموږ سره راغی، دا به لږ غټ کړو، دا زموږ سره په دې کې دا یو جوړ شو. دا مې سیو کړو، دا بند کړم. بیا به راشم یوزر فارم ته، په دې به رایټ کلیک کړم، ډیزاین ویو ته به راشم، په دې کې بیا یو بټن راواخلم، دا مې کلیک کړه، ریکارډ اپریشن ته ایډ نیو ریکارډ نیکسټ. اوس په دلته راشم ایډ نیو یوزر، مطلب دا چې یا ایډ یوزر ټایپ چې کم ټایپ والی یوزر چې دی هغه ته دغه چې دی دا بوک هغه ته موږ ایشو کوو. دا به زه راواخلم، دا مې هم سیو کوو. دغه شانتې بیا به په دې باندې رایټ کلیک کوم، په مینیو فارم باندې مې رایټ کلیک کو، مینیو کویری فارم، د دې ډیزاین ته رالم. په دې کې به لږ کار زمونږ بدلیږي. دې لپاره به اوس زه رااخلم کمبو باکس، تاسو دلته وګورئ. کمبو باکس، دا کمبو باکس ما راواغستو. کمبو باکس کار دی چې زمونږ سره هغه ملټیپل ویلیو مونږ ته شو کوي. نو دا یاد ساتئ چې دې کې ما زه یو پیره بیا دا کار کوم، دلته دا دی کمبو باکس، وینئ تاسو دا کمبو باکس ما راواغستو. په دې کې به زه ووایم چې I want the combo box to get the value from another table or query. another table زه یم چې د دې دا دغه چې کوم دی د کم ټیبل نه ویلیو راواخلي، دا ویلیو راواخلي د بوک ټیبل نه. نو بوک ټیبل مې راواغستو، دلته مې دا نیکسټ کوم. اوس د بوک ټیبل نه زه یم چې څه راواخلي، د بوک ټیبل نه زه غواړم چې دا دې راواخلي بوک نیم. نیکسټ دلته به بوک نیم نیکسټ نیکسټ. اوس وته چې دا په کوم ځای کې سټور کا، په بوک کې. نیکسټ فینیش.
او دې له به نوم ورکړم select book مطلب دی ته کوم بک د یوزر ته دا ایشو کې. بیا دویم نمبر بیا به بل کمبو باکس راواخلم بیا به قضیې ته راشم I want the combo box to get the values from another table or query. دا به next کم زیمه چې هغه ویلیو د کم ځای نه ولا بک ټیبل نه راواخلم next پې کمه اوس ویلیو کم یا ده هغه اتر ده دا به next کم په ascending order کې سره واخله اتر راواخله next دا به څه کې سټور کا په بک کې ځکه چې مونږ خو دا ټوله ډیټا چې کم ده د کم ځای نه اخلو دا د بک نه راخلو next finish دې ما ورکو چې اتر اف دی بک چې دی هغه څوک دی مونږ چې بیا کله انټري وکړو نو دا په خپله باندې مونږ ته شو شي چې کم هغه اتر دی او کم بک هغه ته ایشو شو. په دریم نمبر باندې بیا سوري ما بل کمبو باکس راواغستو او بیا ورته وی I want the combo box to get the values from another table. دا به next کما ویلو د کم ځای نه واخله د بک نه راواخله سره راواخله سیریل نمبر next serial number next دا په څه کې سٹور کا دا په بک ټیبل کې سٹور کا next finish دلا ما ورکو د بک سیریل نمبر سره دا ما ورکو اوس د دې نه بعد مونږ بل کمبو باکس راخلو دا یا ساتي چې په دې کې زمونږ سلور کمبو باکس دا به زمونږ ضرورت راځي دا به زمونږ په کار راځي بیا I want the combo box to get the value from another table or query دا به راواخلم next ویلیو کم ځای نه واخله بک نه راواخله سوري بیک په شو دې لپاره به زه راواخلم یوزر ټیبل نو اوس یو ویلیو راخلم دا به next کما یوزر نو تاسو ته پته را په یوزر کې دوا فیلډ یو آی ډي او یو یوزر رولو دا مې راواغستله next مې کړله دلته مې دا یوزر رول کو next مې کړه زم چې دا په کوم ځای کې سٹور کا دا په یوزر کې سٹور کا next finish select user type time ورته ولیکلو دا ما سیو کو چونکه نوې کار پکې وکړو مونږه نوې فیلډز مونږه دا راواغستله یو بټن راخلم دا بټن دلته ما جوړه کړله ریکارډ اپریشن ته ایډ نیو ریکارډ ته next او دې ته ما وویل چې ایډ نیو بک یوزر اوس دا بک چې څوک یوز کوي چاته چې موږ بک ایشو کوو دا هغه یو نوی کریټ کا دا ما بټن ول ورکو همله غټ کو سیو کو نو نن پورې چې کوم موږ دا لیکچر وکړو دا یو پیره زه بیا ریپیټ کوم په بک باندې رائټ کلیک کړه او کریټ ته لاړو او دا هغې نه موږ فارم جوړ کړو د یوزر نه موږ فارم جوړ کړو بیا مې په مینیو کویری باندې رائټ کلیک کړه د هغې نه مې فارم جوړ کړو بیا چې کله فارم جوړ شو نو د هغې باندې مې رائټ کلیک کړه ډیزاین ته لاړم ډیزاین ویو ته او دا یو بټن ما په دې کې ایډ کړل بیا مې په یوزر فارم باندې رائټ کلیک کړو ډیزاین ته لاړم دا یو بټن پکې ما ایډ کړل او بیا مې اخر سټپ دا وکړو چې په دې باندې مې رائټ کلیک کړه ډیزاین ته لاړم خو په دې کې مې لږ کار مختلف وکړو دلته لاړم کمبو باکس مې راواغسته یو کمبو باکس کې ما سلیکټ بک والا کمبو باکس جوړ کړو بل کمبو باکس مې د اتر اف دی بک دپاره جوړ کړو بل کمبو باکس چې دی هغه ما راواغ سیریل نمبر دپاره او اخیره یو کمبو باکس مې جوړ کړو
د سلیکټ یوزر ټایپ لپاره او بیا مې بټن ته راغلم دلته د هغې په تور باندې مې ایډ نیو بک یوزر په نوم باندې بل یو بټن چې دی دا کریټ کړو امید لرم چې دې ځای پورې کوم سټیپس دي دا به تاسو په اسانه باندې زده کړي زما سره چې پیرل کار کوئ نو انشاءالله دا به تاسو ته زده کیږي هم او تاسو پر هغې باندې به بیا خپل پریکټیکل کار هم کولی شئ. وزور ورکړئ چې خپل ټیچر انجینر کریم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان.